د عمران خان پلویانو پاکستانی پوځیان په منډو کړل. بخښنې نړیوال سازمان پاکستان ته تازه کوم خبرداری ورکړی او څه یې ویلي. ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د بخښنې نړیوال سازمان د پاکستان په لاهور ښار کې وضعیت د اندېښنې وړ بللی او د پاکستان له حکومت څخه یې غوښتي دي چې نظم او قانون حفظ او د نړیوالو بشري حقونو سره سم اړین اقدامات وکړي. دا پاکستان پولیس کله چې غوښتل یې د هغه هیواد پخوانی صدر اعظم عمران خان ونیسي د نوموړي د پلویانو له مخالفت سره مخ شو. دا پاکستان پولیسو کله چې غوښتل یې د هغه هیواد پخوانی صدر اعظم عمران خان ونیسي د نوموړي د پلویانو له مخالفت سره مخ شول او د نښتو له امله یو شمېر پولیس او د عمران خان څه باندې 50 پلویان ټپیان شول. له دې پیښې وروسته د لاهور عالي محکمې د یاد هیواد پولیسو ته امر کړی چې د هغه هیواد د پخوانی صدر اعظم عمران خان د نیولو عملیات پنجشنبې ته وځنډوي. دا پریکړه د دې لامل شوه چې د عمران خان کور ته نږدې د هغه د پلویانو او پولیسو ترمنځ نښتې پای ته ورسېدې. د بخښنې نړیوال سازمان په خپله ټویټر پاڼه لیکلي، موږ له چارواکو غواړو چې له زغم څخه کار واخلي او ډاډ رامنځته کړي چې د هغوی ځوابونه تل د بشري حقونو د نړیوالو معیارونو پر اساس دي. یو شمیر پاکستانی رسنوی راپور ورکړی چې پولیسو د خلکو د خورولو لپاره له اوښکې بهوونکي ګاز څخه کار اخیستی او په مقابل کې د عمران خان پلویانو د ډبرو او لرګیو په مرسته په پولیسو برید کړی او د عمران خان کور ته د پولیسو د داخلېدو مخه نیولې ده. په وروستي مورد کې عمران خان له خپلو پلویانو سره په لیدنه کې ویلي چمتو دی چې د مارچ په 13 نیټه اسلام آباد ته لاړ شي او د نیول کېدو د حکم په اړه خبرې وکړي، خو د پاکستان پولیسو تر اوسه دا غوښتنه نه ده منلې. د پاکستان پارلماني ټاکنې باید تر اکتوبر میاشتې پورې ترسره شي، خو عمران خان له وخت څخه مخکې ټاکنو غوښتنه کوي. نوموړي فرانس پریس ته وویل هغوی غواړي ما په زندان کې واچوي څو په ټاکنو کې ګډون ونه شم کړی. اسوسییټډ پریس خبري اژانس هم خبر ورکړی چې په تیرو دوو ورځو کې د اسلام آباد، کراچی، راولپنډۍ، پېښور په ګډون د پاکستان په یو شمېر ښارونو کې د عمران خان د پلویانو او پولیسو ترمنځ نښتې شوې دي. د عمران خان د نیول کېدو امر وروسته له هغه صادر شو چې نوموړی د فساد د قضیې په تړاو د فبروري په 28 نیټه محکمې ته حاضر نه شو. پر عمران خان تور دی چې د صدارت پر مهال یې د ترلاسه شویو ډالیو او یا هم د دې ډالیو د پلور له درکه د ترلاسه شوې ګټې په اړه راپور نه دی ورکړی. د هغه لیست له مخې چې د پاکستان د اطلاعاتو وزیر مریم اورنګزیب خپور کړی، اوه لاسي ساعتونه په دې ډالیو کې شامل دي چې عمران خان ترلاسه کړي او یو له دغو ساعتونو څخه 300 زره ډالره ارزښت لري.